مثبت ژوند درنه اوریدونکو سلام مثبت ژوند خبرونه ته خراغلی د خوشاله اوسېدو په موخه 15 ورځېنی عادتونه تل خلکو سره دا پوښتنه وی چې څه ډول کولی شي خوشاله ژوند وکړي دوی تل د داسې یو څه د اوریدلو په تمه وی چې د خوشاله کېدلو راز یې پکې نغښتی وي په حقیقت کې د دغه راز ښکاره کېدل کار وخت او زیار ته اړتیا لري ارواپوه او لیکوال باربارا فریډریکس په دې اند دی چې د یو روښانه او خوشحاله ژوند درلودلو په موخه د منفي تجربو په نسبت درې برابره مثبتو تجربو ته اړتیا لرو چې ځینې مهال خو ځینې کسان ان دغې محدودې او سلنې ته نږدې کېدای هم نشي تر ټولو دمخه اړینه ده څو پوه شو کوم څیزونه خوشحالي نه ګڼل کېږي نیکمرغي هغه څه نه ده چې ورسره یو ځای د مور له ګېډې زیږېدل یاس او یا هم په هغه مرمۍ ضد موټرو یا له پیسو ډکو جیبونو کې ده چې له مخې تاسو د خوشحاله ژوند څښتنان شئ خوشحالي د پیسو په مقابل کې نشي ترلاسه کېدی او نه هم داسې څه دي چې د بریا له لارې یې د ترلاسه کولو وړتیا ولرئ بلکې یوازې کولی شئ خوشحالتیا د ځان لپاره وټاکئ خوښي هغه څه ده چې تاسو یې د ورځنیو عادتونو د پلي کولو له لارې ترلاسه کولی شئ کوم عادتونه چې په ورځني ډول یې تکرار ته مخه کړئ تاسو ته نوې لاره پرانیزي او په ذهن کې مو نوي او تازه شعارونه حق کوي دا کړنه د دې لامل کیږي څو په ناببره توګه خوشحالي درسره ملګری کړي کله چې خوښ اوسئ نو له هرې نوې کړنې سره به د انعام په توګه مخ کیږئ او خوند به ترې اخلئ څېړنو په ډاګه کړې چې خوښ خلک معمولا د خپه خلکو په پرتله انګېزه لرونکي غښتلي او غوره وي خوشحاله خلک له یوې نوې لارې خپلې ستونزې حلوي له هغه کار څخه چې ترسره کوي خوند اخلي نو له دې کبله په زړه پورې پایلې ترلاسه کوي د خبرونې په دې برخه کې د خوښۍ د ترلاسه کولو پر رازونو بحث کوو لومړی د شکر ایستلو تمرین سلګونو څېړنو په ډاګه کړې چې شکر ایستل ستاسو پر ذهن جسم او روحم باندې مثبت اغېز پرې باسي د دې کار د ترسره کولو لپاره هره ورځ داسې څه ولولئ یا وګورئ چې لږ تر لږه تاسو شکر ایستلو ته اړ باسي او د دغه کار لپاره یې لاملونه هم په ګوته کړئ په مسلسل ډول شپږ میاشتې د دغه کار تکرار تاسو ته بې شمېره خوښۍ دربخي او د خوشحاله ژوند څښتنان کوي مو ذهن مو دا زده کوي او عادت یې ګرځوي چې تل باید د خوښیو د راپیدا کولو په لټه کې وي او منفي کړنو ته پام نه کوي دویم د خپلو مثبتو او غښتلو ټکو مو کار واخلئ د مثبتې ارواپوهنې له بنسټیزو اصولو څخه یوې هم دا دی چې تر ډیره تمرکز په هغه څه ترسره کیږي چې کار کوي او د کار پایل هم له همغه ټکي څخه پایل مومي ښایي تاسو ذاتاً یو مشر یا رهبر ونه اوسئ خو په ټولیزه یا ګروپي شکل کار تاسو دغې ځانګړنې ته نږدې کوي همدې ټکي ته ستاسو پاملرنه ستاسو د توپیر لوی لامل کېدای شي که تاسو د خپلو قوي او مثبتو ټکو په اړه معلومات نه لرئ نو د ارواپوهنې اړوند انټرنیټي سایټونو ته دننه شئ او د ارواپوهنې اړوند مو شخصیتي ټیسټونه ترسره کړئ ښایي دا کړنه وړتیا او مجانی ترسره کړئ خو ځان پیژندنه هیڅ ډول قیمت نه لري دریم د مراقبې یا څارنې ترسره کول تاسو له یو پاشل شوي ذهن سره نشئ کولی یو څه په منظمه توګه سرته ورسوئ لږ تر لږه مودې ورځې په اوږدو کې شاوخوا لس دقیقې وخت ځان ته ځانګړی کړئ بل جورج چې د پوهنتون استاد دی هره ورځ مراقبه ترسره کوي نوموړی وایي چې په ژوند او دنده کې نورې لارې چارې د مراقبې د ترسره کولو له امله منځته راغلي د تیر په اړه فکر نه کول د راتلونکي په اړه بې پروایي او یوازې په حال کې د اوسېدو له لارې مو خپل سټرس راکم کړئ او بالاخره مو ذهني ارامتیا خپله کړئ سلورم مهربانه اوسئ دا چاره تر ټولو اسانه او ساده ښکاري له نورو سره مرسته کولو ته وخت ځانګړی کول ځان ته د ډالۍ ورکولو په معنا ده څېړنو په ډاګه کړې ان که د یوې مهربانه کړنې په اړه فکر هم وکړئ نو ستاسو د روحي د لوړولو په برخه کې به اغېزمن پرېوځي د دغې چارې د ترسره کولو لپاره ډیر داسې څه شته چې تاسو یې سرته ورسوئ تاسو کولی شئ له یو کس سره د هغه د توکو د لیک په برخه کې مرسته وکړئ داسې چاته چې لاس یې بوخت دی دروازه پرانیزئ په بس کې تر تاسو مشر ته څوکۍ پرېږدئ او دې ته ورته نورې مثبتې او اغېزمنې کړنې مهرباني یوازې دا نه ده چې تاسو دې باید نغدې پیسې کوم چاته ورکړئ
بلکې او چاته د یو ځای پته ورکول او هغه ته لارښوونه کول تر ټولو لویه مهرباني ګڼل کیږي. او پنځم د غښتلو اړیکو جوړول. ډیری کسان فکر کوي چې بریالي کسان هغه قوي او غښتلي خلک دي چې په یوازې توګه یې بریا خپله کړې او کار کوي. په داسې حال کې چې د دوی دغه ډول آن یوه تیروتنه ده او هیڅوک په یوازې توګه نشي کولی یو کار ترسره کړي. په دې معنا چې د هر بریالي کس تر شا نور داسې کسان شته چې مرسته ورسره کوي او بالاخره یې تر دغه ځایه په رسېدو کې ورسره مرسته کړې. ارواپوه او لیکوال کریسټوفر کوک وایي هر څوک که دا ادعا کوي چې په یوازې توګه او د نورو له مرستې پرته یې بریا خپله کړې نو دروغ وایي. له ځانه مو وپوښتئ، آیا چا در سره دغه مقام او منزلت ته د رسېدو په برخه کې مرسته کړې؟ له هغو کسانو چې تر اوسني موقف پورې د رسېدو په چارو کې ستاسو ملاتړ کړی مننه وکړئ. د کورنۍ غړي، خپل خپلوان، استادان، لارښوونکي او د کارځای همکاران مو اوسني موقف ته د رسېدو په برخه کې په یو ډول دخیل بلل کیږي. که هره ورځ دغه 15 تمرینونه ترسره کړئ، باوري اوسئ چې روښانه او له خوښیو ډک ژوند به مو په تمه وي. ژوند ډیر لنډ دی، نو غوره ده څو په خوشحاله توګه یې د ترسره کولو په موخه له هرې مثبتې ممکنې لارې کار واخلئ. تل په یاد لرئ، د ژوند د تیروتنو، زده کړو، زغم، ودې، تمرین، صبر او همیشني کوښښ ټولګه ده. نو کوښښونو ته مو ادامه ورکړئ او ناهیلي نشئ. اوریدونکو، د نن مثبت ژوند خپرونه مو همدومره وه. تر بیا د خدای په امان.